बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम कतन को څنګه چې روزانه په بنیاد باندې مونږ تاسو ته ویډیو جوړو نو نن په فارم کې زمونږه د چرګانو 28مه ورځ ده څنګه چې تاسو ته روزانه ویډیو جوړو هغه سیریز یو حصہ نن ویډیو هم ده نن چې دنو چرګانو ته ساده عام وبسټارټ او چرګانو خوراک چې دینو هغه زیات کړي دي لکه چې په اول کې چرګان واړی نو خوراک هم کم کې او به هم کم اسکی لکه څنګه چې چرګان نورو غټيږي دا شان دغه په خوراک او بوس کلو کې هم اضافه کیږي نو تاسو ته د 28مه ورځې ویډیو جوړو څنګه چې تاسو یې نه چرګان ماشاءالله پورا غټ شوی دي او باندې پلاپل حل لګي کمی دي او هغه ماشاءالله برابر کړی دا پورا کړی دا او وزن چې دینو وزن په 28مه ورځ باندې زموږ د چرګانو وزن چې دینو دا تقریبا 800 ګرام پورې چې دینو چرګانو وزن رسیدلې دی نو تاسو ته د فارم لګ وزټ کو او څنګه چې تاسو یې نه چې څنګه را چرګان غټيږي بیا دغه شان هغه ته د خوراک تعلقي او دغه شان د وبود سکول د لوهي دا او چې تول غواړي څنګه چې د تاپ یو رسې لګېدلې دا یو پټه لګېدلې دا نو دغه شان وبود لوهي ته تاسو ګورئ نو وبود لوهي تم لاندې غټي سی واکلې شيري لاولا یو غټه لګېدلې و بیا دویمه ته لګولا دا وبو او د خوراک د کملوهي چې د دې لیول د چرګ د وزر سره برابر جوړول پکار وي چې چرګ وزر او تاسو د خړوس کولوه د دې لیول برابر وي نو دا و زموږ د نن ورځې ویډیو سبانه د 28مه ورځې ویډیو سره بیا تاسو په خدمت کې حاضرېږو نو د الله په امان حدا آباد اوسئ السلام علیکم بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم کتر کو نن زمونږه د فارم 28مه ورځ ده د 28مه ورځې ویډیو سره تاسو په خدمت کې حاضر یو تاسو ته د فارم وزټ کو په فارم کې نن کولو خاص کارونه نشته چې دا غي په باره کې تاسو ته وایو لیکن تاسو ته بعد فارم وزټ ضرور کو چې تاسو ته د چرګانو د سایز پته ولګي چې را چرګان غټيږي نه غټيږي چرګان د 28مه ورځې چرګ چې دی هغه څومره پکاروي نو دومره به تاسو ته اندازه لګي چې کله هم تاسو فارم کوئ تاسو ته به د دې سيزونو اندازه لګي چې را د 28مه ورځې چرګ څومره یې د شلمې څومره یې بیا دا شان د 10مه څومره یې نو دا د زموږ د 28مه ورځې د چرګ سایز او باندې په تقریبا پوره شوی دي سیټ باندې بعد چرګانو باندې لګي کمی دي لکه دا چرګ بوالو چې په دی باندې باڼه لګه کم ده نو ورځي لاشته ده دا ان شاء الله باندې به پوره کی چې درشمه ورځ ته دار شي د دې را سرواله چې کم ده پاسه د باڼو دا با ډک شوی نو تاسو ته لګ وزټ کو د فارم او خپل کتونکو ته زموږ یو ریکوست دی چې تاسو لا تر اوسه پورې زموږ دا چینل خپل کاروبار سبسکرایب کړئ نه نو تاسو ته زموږ ریکوست دی چې مهرباني وکړئ زموږ دا چینل سبسکرایب کړئ او سره د غنټې نشان باندې هم کلیک کړئ دې سره به تاسو ته زموږ د راتلونکو ویډیو نوټیفیکیشن راځي او تاسو په هیڅ خرچه هم نه کیږي نو زموږ په دې چینل کې تاسو د لپاره مختلف کاروبارونو په اړه کې ویډیوز دي چې پاغه نه تاسو کومرونه هم کاروبار شروع کول غواړي نو دا وی راهنمایي وکړي او د پولټری فارم په حواله سره دا زموږ یو سیریز شروع کړی دی چې په دې کې د لومبنه ورځ نواله د هیرانه ورځ پورې
څه اکټیویټیز چې کیږي د هغې مباره کې تاسو ته ویډیو مونږ جوړو. نو دا نننۍ ویډیو د دې ځای پورې او سبانې د 23مې ورځې ویډیو سره به یو ځل بیا ستاسو په خدمت کې حاضرېږو. نو د دې سره ستاسو نه اجازت غواړو. د الله په امان ښاد او آباد اوسئ. السلام علیکم.